بوډا او د لیوانو پلونه. لیکوال نصیر احمد احمدي. 9مه برخه. کله چې له کوره ووتې بیا چېرته لاړې؟ بوډا راته وکتل، شونډې یې مسکۍ شوې او ورو یې وویل لکه چې نه مې پرېږدې. ما وخندل، نو د ژمي د اوږدې شپې او سړې ورځې به څنګه لنډو؟ شونډې یې وخوځېدې. په هماغه ساعت له کوره ووتم. د مني وروستۍ میاشت وه. په لارو کې یوه لوی شپوټی پروت و. د نیم ساعت مزل وروسته مې پر پاخه سړک بوټونه وټکول. یوه شېبه مې فکر وکړ، نه پوهېدم چې چېرته لاړ شم. بې اختیاره مې یوې لارۍ ته چې د کابل له خوا را روانه وه لاس ورکړ، خو موټر ونه درېد. بیا مې د کندهار له لوري پر یوه را روان بس سترګې ولګېدې. تر سړک پورې وتم. لاس مې د درېدو په نښه ورته وخوځاوه، خو د موټر شمال زما پر سر د تړلې لونګۍ ګلونه خلاص کړل. وروسته مې ناڅاپه جیب ته لاس کړ. یوازې 100 افغانۍ راسره وې چې چېرته تګ پرې نه کېده. یوه شېبه د سړک پر غاړه کېناستم. بیا یو فکر راولوېد. ما سړک ته نږدې یو ملګری درلود. کولی مې شوای چې له هغه نه 100 روپۍ پور واخلم، ځکه مخکته روان شوم. په وروسته د هغه کلي ته ورسېدم. ملګری مې له کوره راووت او تر روغبړ وروسته یې د مېلمنو کوټې ته بوتلم. ما خپله کیسه ورته تېره کړه او ومې ویل چې د څه لپاره راغلی یم. دی زما په درد خبر و، ځکه یې یو بل وړاندیز راته وکړ. ویې ویل چې بله ورځ له خپلو 3 نورو کلیوالو سره یو ځای پاکستان ته ځي، زه به هم ورسره لاړ شم. ملګری مې په خټه اندړ و او د اندړو ډېرو ځوانان به د ژمي لخوا په پاکستان کې خټې کولې. په دوی کې لا اوس هم ډېرو خلکو همدا کس نه دی پرېښی. زما هم دا خبره خوښه شوه. 2 شپې له هغې سره پاتې شوم او په 3مه سپېده چاود زما سره 5 تنه له کلي ووتو. هغه وخت موټر کم و. تر یو څه ځایه مو ښکلی مزل وکړ. بیا یو روسي واز موټر را باندې پېښ شو. باډي ته یې وختو او یاخېلې پورې مو یوازې دوړې په خولو ننوتې. په یاخېلې کې مو یو بل موټر کرایه کړ او ماخوستن ناوخته انګورډۍ ته ورسېدو. په سهار مو وزیر بدرګچیانو ته روپۍ ورکړې او هغوی له پاکستان پولیسو نه په پټه واړه ته ورسولو. په واړه کې مو شپه سهار کړه او په بله ورځ د شپې ناوخته د سند په جکما حکم آباد کې له موټره ښکته شو. زما ملګري په سیمه کې بلد وو. 2 ورځې وروسته یې د یو باغ په سلګونو متره باغچه په ټیکه ونیوله. موږ د ورځې خټې کولې او شپې به هم د باغ د منځ په یوه جونګړه کې ویدېدو. دې دیوال څه کم 2 نیمې میاشتې وخت وغوښت او بیا مو یوه بله باغچه اجاره کړه. خو په موده کې مو شیرینو یوه ګړۍ هم له ذهنه ونه وته. تل به راسره وه او د هغې بېلتون مه خوړلم. آخر بې خوبي راته پیدا شوه. ملګري به مې په خواږه خوب ویده وو، خو ما به تر ناوخته ستورو ته کتل. بیا به مې ټوله ورځ سوچونه کول او د شیرینو یادونه به مې تازه کول. کله چې له اخ وټوخه ولوېدم، زه د ملګرو په ټینګار ډاکټر ته لاړم. ډاکټر را یاده کړه چې ستا د ناروغۍ لوی علت خواشیني ده. څه دوا یې راته ولیکله، خو زه ورځ په ورځې زهیرېدم او آخر یوازې څرمن او هډوکي را پاتې شول. وروسته مې ناروغي ډېره شوه او په یوه دولتي روغتون کې یې بستر کړم. 1 میاشت تر درملنې لاندې وم او کله چې پر پښو ودرېدم نو ملګرو مې ټینګار کوه چې کور ته لاړ شم، ځکه وضع مې ښه نه وه. زه زړه نازړه وم. له یوې خوا مې د ناروغۍ له لاسه په وجود کې د کار کولو سیکه نه وه پاتې او بل لورې مې د شیرینو له غمه خپل وطن پښې نه ورتللی، خو مجبوري وه. ملګرو مې یو بل دیوال هم په اجاره نیولی و او ما مې دوی سره بېلتون نه شوی پورته کولی. له همدې امله مې کور ته د تلو نیت وکړ. دا هغه وخت و چې ترکي نه کودتا کړې وه او په وطن خلقیانو حکومت کوه. 1 اونۍ نور هم معطله شوم او بیا د میرانشاه پر لار تر پولې را واوښتم. خو خوست ته نږدې زموږ د سورلي موټر د پولیسو پر یوه ګزمه پېښ شو او د تالاشۍ پر وخت یې
زما له جیبه کلدارې ویستلې. زه د خوست ښار ته بوتلم او د پاکستان لپاره د جاسوسۍ په تور په بند کې ولوېدم. وهل ټکول مې وخوړل، سپکې سپورې مې تېرې کړې، بې خوبۍ را باندې وګاللې او تر 3 میاشتو وروسته یې کله ناروغۍ د پښو وغورځولو په خوشې شوم. 2 شپې په یوه مسافرخانه کې پروت وم. ځان مې دوا درمل وکړل او چې بدن کې مې د ولاړېدو سیکه پیدا شوه د غزني پر لور وخوځېدم. شپه مې د غزني ښار ته ورسوله او په بله ورځ غرمه د ولسوالۍ بازار ته نږدې له موټره ښکته شوم. څه شېبه مې مزل وکړ خو بیا خویاني نه راسره کوله، ځکه نو لارې ته څیرمه د یو توت سیوري ته ور وګرځېدم. یوه شېبه مې د ونې تنې ته ډډه ولګوله او دوهمه ساه مې کلي ته نږدې د یو پالیس په ځاله کې سمه کړه. کله چې په کلي کې ورګډ شوم نو تر کوره مې بې هیچا سترګې ونه لګېدې. یوازې د کلي پر لوی ډېران څو خیرنو چرګانو ټونګې وهلې او کلیوال په خپلو کورونو کې پراته وو. یوه شېبه د انګړ د دروازې تر مخ ودرېدم. بیا مې دروازه ورو پرانیستله. انګړ خړ پړ ښکارېده. د کوټو دیوالونو هېڅ سیوری نه درلود او ساته نږدې د ولاړو اوبو پر کوچني ډنډ څو سرې بمبرې راټولې وې. د زړه په زور یې څو ګامه واخیستل. د دالان دروازې ته مې لاس ور وغځاوه. دروازه په غنجا خلاصه شوه او ورسره مې د مېرې ورخطا غږ واورېد. څوک یې؟ ورو مې وویل زه مالک. ناڅاپه د پیالو کړنګ شو، داسې لکه د چا چې پښه ورسره ولګېږي. بیا د کوټې دړه په شدت خلاصه شوه او مېره مې په خوبولو سترګو په وره کې ودرېده. یوه شېبه یې په ځیر ځیر راته وکتل. خوله یې وازه شوه، سترګې یې اوښکو ونیولې، شونډې یې وځړېدې. رامخته شوه او په ژړا یې زما پر پټټه سر ولګاوه. ښه شېبه یې وژړل او بیا یې په غریو کې وویل دا څه در باندې شوي دي؟ د هغې سر مې ورو له ټټره بېل کړ. وروسته په دالان کې کېناستو. مېرې مې په ژړا کې پوښتنې رانه کولې. چېرته وې؟ نښه داوال دومره خوار شوی یې؟ زه ستړی وم. هغې ته مې ټوله کیسه نه شوی تېرولی، ځکه مې د اوبو غوښتنه ورنه وکړه. دا په منډه له دالانه ووته او ما هم د خپلې کوټې دروازه پرانیسته. پر ځمکه هماغه پخوانۍ خړه دړۍ او یوه توشکه پرته وه. اوږد وغځېدم او بیا تېر یادونو په مخه کړم. ذهن مې شیرینو ونیو. د هغې انځورونه یو په بل پسې راتلل. خندل یې، ژړل یې، خبرې یې راته کولې. د عقرب ټکی له خولې یې راته وته او په مینه یې راته کتل. خو ناڅاپه د مینې غږ زما په ذهن کې تېرېدونکي انځورونه ړنګ کړل. د هغې له لاسه مې اوبو نه ډک ګیلاس ونیو او په سر مې واړه. د مېرې شونډې وخوځېدې. ډوډۍ درته راوړم؟ ومې ویل نه، دلته مې نه کېږي. چای څنګه؟ ګرمي ده، غواړم چې یو ساعت سر ولګوم. مېرې مې نور څه ونه ویل. خدای یې واچوله او له کوټې ووته. بوډا غلی شو، پښې راواړوه او ورو یې ویل له چایجوش نه تاو نه پورته کېږي، چای خراب نه شي. ولاړ شوم. د چایجوش لاستی مې د څادر په بیس کې ونیو. یوه پیاله مې ډکه کړه او کله چې مې پر دوهمه پیاله چایجوش ورکوب کړ بوډا وویل بچیه بله پیاله به ډکه وه، زه یې نه سوروم. ما وخندل. چای وڅښه چې تود شي. ده څه ونه ویل. ما هم ډکه پیاله مخې ته ورته کېښوده او د کیسې د غځولو لپاره مې یوه پوښتنه ورنه وکړه. نو بیا؟ بوډا وویل هماغسې خوب وړی وم، خو نه پوهېږم څومره وخت به وتلی و چې یودم مې د سر ویښته کش شول. په بېړه مې سترګې رڼې کړې. د کوټې پرده پورته شوې وه او زما سر ته نږدې یو ماشوم ناست و. پلتې مې ووهلې. ماشوم ته مې وکتل. تور او پیچلي ویښته یې لرل، سترګې یې غټې وې او پزه او خوله یې واړه جوړ شوي وو، کټ مټ لکه د شیرینو. یوه شېبه مې په ځیر ځیر ورته وکتل. له لنډو ویښتو، تور کړو سترګو او سوتره جامو نه یې وپوهېدم چې لنډه شېبه مخکې تیار شوی او په لوی لاس کوټې ته راوستل شوی دی. ما له ماشوم ته کتل چې د مېرې غږ مې واورېد.
نوم یې انور دی. دا نوم ناڅاپه غلې شوه، خو لنډه شېبه وروسته یې بېرته خپله خبره بشپړه کړه. دا نوم شیرینو خوښ کړی و. له دې سره یې په سونګېده له کوټې ووته. ماشوم ته مې وکتل. هغه د 8 میاشتو و، خو تر خپل عمر پیاوړی ښکارېده. غوښن وجود یې درلود او له پوټکي سپین رنګه و. یوه شېبه مې د هغه حرکات وڅارل. ده خپوړې کولې او په کوټه کې به کله د یوې او کله بلې خواته ګړندی روان و. بیا مې د مېرې په پوښتنه پر سر اوبه تېرې کړې. پاکې جامې مې واغوستې او کله چې بېرته کوټې ته راغلم، انور زما پر توشک خوب کړی و. د هغه تر څنګ کېناستم. سترګې یې پټې وې او هوکپاڼې یې پر ملا کږه ښکارېدل. یوه شېبه مې په ځیر ځیر ورته وکتل. خوږ راباندې ولګېد او د مینې وړ راته ښکاره شو. وروسته د انګړ دروازه وټکېده. څو تنه کلیوال زما پوښتنې ته راغلي وو. له هغوی سره د کور په چوتره کې کېناستم. بیا مې شین چای د ګوړې له څوچکیو سره یو ځای راته ورته واوړ. تر ماښامه له یوې خوا او بلې خوا وغږېدم او د ماښام د لمانځه ته په ګډه د کلي جومات خواته روان شو. د ماخستن جمعه هم ملا پسې وکړه او د ستورو په تته رڼا کې کور ته راغلم. ډوډۍ مې وخوړه او کله چې بېرته خپلې کوټې ته ورننوتم، انور لا ویده و. یوه شېبه مې ورته وکتل. دی ستونی ستغ پروت و او پر ښي بغور یې د لاټوین ژېړه رڼا ښکارېده. وروسته پر اړخ راواوښت. بغور یې زما په خریلي زنه ولګېد، وجنګېد او غلی شو. شېبه وروسته مې میره کوټې ته راغله. له شیدو ډک جوشک یې پر غولي کېښود او ویې ویل: که دې خوښه وي انور به تا سره ویده شي. په حیرانۍ مې ورته وکتل. هغې زیاته کړه: خوب یې ښه دی، د شپې یوازې یو ځل رایخېږي، زه یم نه لمدی. ما هم څه ونه ویل او کله چې مې میره له کوټې ووته، څراغ ته مې ور پوه کړل. یو ځل بیا فکرونه په مخه کړم، خو ډېر ژر مې د انور د ساه ایستلو غږ ته پام شو. د هغه بغور ته مې خپل مخ ور نږدې کړ. ده لنډه لنډه ساه ایسته. ساه یې خوږه راباندې لګېده او د شپې تر ناوخته مې د ده ساه ته غوږ نیولی و. بوډا غلی شو او کله چې ما ورته وکتل، داسې راته وایستید لکه وروستي یاد چې په ذهن کې مېخ شوي وي، ځکه د کوم حرکت نه درلود. په فکر کې ډوب و. د تندي ګونځې یې د پخوا غوندې ننوتې نه ښکارېدې او پر خړو شونډو یې یوه نرۍ مسکا پرته وه، داسې لکه اوس چې هم د زوی ساه پر مور لګېږي او خوند ورته اخلي. وروسته یو دم ټکان وخوړ او له ده یې چې راته ګوري بېرته یې پر خبرو راغی. دا ځل یې غږ نیولی شانتې و، داسې لکه د خیال په دنیا کې چې له ځان سره غږېږي. ده ویل: انور زما په زړه کې پرېوت. دی د خدای له لورې هغه ډالۍ وه چې د شیرینو غم مې ورباندې غلطولی شوای. څېره یې د خپلې مور انځور و، هماغسې معصومیت، خندا او د خندا پر وخت د خولې ګونجارو ته نږدې تر بغوره لاندې د ګونځ جوړېدل. یو ځل بیا مې ژوند ته تمه پیدا شوه او په زړه کې را وګرځېدل چې د خدای خوښۍ ته غاړه کېږدم، ځکه د هغه رضا تر هغه څه غوره ده چې موږ یې پخپله د ځانونو لپاره غواړو. انور زما په خوار وجود کې وینه وغوړوله، رنګ مې را وګرځېد. ناروغۍ ته مې ماته ورکړه او بیا مې بیلچې ته لاس ور وغځاوه. تیقاني مې ونیوله. کاریزونو ته ورښکته شوم او د بدن بوټې مې د پخوا غوندې پیچلې شوې. شیرینو زما خندا ورسره یوړه، خو د انور په راتګ مې شونډې بېرته له مسکا سره روږدې شوې. د هغه لومړنۍ خندا وخندولم، خو کله چې په اول ځل له کوچنۍ شونډو نه د ابا ټکی راته ووت، له خندا سره مې اوښکې هم ملګرې شوې. نور مې ځان یوازې نه احساساوه او په زړه کې یې راتېره شوه چې ژوند کول ورځي. د بوډا غږ د کلي د ملا په اذان غلی شو. سر یې پورته کړ، ما ته یې وکتل او ویې ویل: زه به اودس تازه کړم. ما هم له اوبو نه ډکه بدنۍ ورته کېښوده. پتنوس مې ور واخیست او د مېلمنو له کوټې نه ووتم.
د وریځو له لویو چولو نه د مازدیګر لمر ژېړې وړانګې راوتلې وې او د انګړ د دیوالونو پر سرونو یوه لویشت تازه اورېدلې واوره ولاړه وه. د مازدیګر لمانځه ته مې په خپله کوټه کې څادر هوار کړ او شېبه وروسته مې تود پاستي ته لاس کې بېرته د بلبټور کوټې ته ورغلم. بوډا خدای ته پر سجده پروت و. ده څه ویل خو ما یې خبرې نه شوای صحیح کولی. یوازې یو دوه ځله مې د ده په خبرو کې د انور ټکی واورېد او بس. بوډا ډېر وخت خپل تندی پر غولو لګولی و. بیا یې سر هسک کړ، د جاینماز یوه څنډه یې ورټوله کړه او کله چې ما ته پام شو نو ویې ویل څه وخت راغلې؟ ما د ځواب پر ځای پر څادر پراته پاستي ته اشاره وکړه او ومې ویل تاوده ډوډۍ ده، همدا اوس یې له تناره راویسته. بوډا د پاستي یوه پسته څنډه ور بېله کړه، بېرته یې پر خپل توشک کېناست او په داسې حال کې چې په ډوډۍ کې ښاخونه وړې ټینګولې ویې ویل شیرینو هم د پاسته په پخولو کې تکړه وه. دی به د کاغذ غوندې نري پاستي پخول، دومره سوتره چې یو ټکی سوځېدلی ځای به پکې نه موندل کېده. خو ما اصلي موضوع یاده کړه. ښه نو انور در باندې خوږ ولګېد؟ د بوډا سترګې وځلېدې او په ټیټ غږ یې وویل هو زویه. انور زما په تن کې نوي ساه وکړه، مینه یې راسره پیدا شوه او کله چې به کوم کار پسې له کوره وتم راپسې ژړل به یې. رښتیا وایم ژوند کې په لومړي ځل یو چا راپسې وژړل. یا تر دې بل لوی خوند نشته چې څوک اوښکې درپسې تویې کړي. څوک چې پر پښو راغی بیا به کله کله کروندې ته راسره بیوه. دی به ډېر وخت د توت سیوري ته ناست و، کله به یې له ځان سره مردکۍ کولې، کله به یې خټې تپلې او یا به هم د میږیانو د لیکې په وړاندې یې شګو پرله پورته کوله او د هغې له خویدو ته به یې خوند اخیست. وروسته چې یو څه غټکی شو بیا یې پر خوله رنګارنګ پوښتنې راکړې. بابا موږکان بد خلک دي، لوټې چا جوړې کړي دي؟ ته ولې بریتونه لرې؟ بابا د ده ماشومانه پوښتنو ته ماشومانه ځوابونه ورکول. په 4 کلنۍ کې یو مازدیګر یوه سخته پوښتنه رانه وکړه، داسې پوښتنه چې په ژوند کې نه وم ورسره مخامخ شوی. په هغه مازدیګر مې په انګړ کې خوا ته خور جوړه وه چې انور مې تر څنګ ودرېد. سترګې یې سرې وې او په جابو پورې یې بوټي نښتي وو. په ناستو مې ښي لاس ترې راوګرځاوه او په ټټر پورې مې ونیو. ورو مې وویل څوک چې منډې وهي همدا بیان وي. ژړغوني غږ یې ډکې شونډې وخوځولې. لوېدلی نه یم، مردکۍ رانه یوړې. په خندا مې وپوښتل چا؟ د نورګل مور. حیران شوم ولې؟ د نورګله مې مردکۍ وګټلې خو ده وژړل. مور یې راغله په څپېړه یې ووهلم او ټولې مردکۍ له جېبه راویې ویستلې. نورګل زموږ د ګاونډۍ زوی و او د انور هم زولی و. دوی دواړه به ډېر وخت یو ځای لوبې سره کولې، ځکه مې انور پر تندي ښکل کړ او په خندا مې وویل خوا مده بده وه، زه به له بازاره ډېرې مردکۍ درته راوړم. ښه نوې مردکۍ ان یوه لیکه به هم نه لري. انور یوه شېبه غلی و، بیا یې یوه ناڅاپه شونډې وخوځېدې. ابا زما مور چېرې ده؟ په زړه کې مې د ریسړې تېره شوه. تر ډېره غلی وم، هېڅ ځواب مې نه شوای ورته جوړولی. خو ده په سترګو کې له ما نه ځواب غوښت. ما باید یو څه ورته ویلي وای. یو دم مې په ذهن کې د انور د تېرې شپې پوښتنه راوګرځېده. تېر ماخوستن یې دواړه په بام پراته وو، د ستورو ته کتل. بیا یې په ټیټ غږ ویل ابا غمي دي نه؟ ځواب مې ورکړ هو زویه غمي دي. ما ته راوړې؟ خندا راغله. نو ته یې څه کوې؟ په خپله خولۍ کې ټومبم. ځکه مې یو دم وویل مور دې اسمان ته تللې ده، تا ته غمي راوړي. تورې غټې سترګې یې وځلېدې. بیا راځي؟ هو زویه بیا راځي. په څېره کې یې وینه وغوړېده. ابا نورګل ته به څپېړه ورکړي او ټولې مردکۍ به یې له جېبه ونډه باسي. نه هو زویه ټولې مردکۍ به یې له جېبه ونډه وباسه. په ګیلمن غږ یې وویل مور به بیا نه پرېږدو چې بېرته لاړه شي نه؟ سترګې مې له اوښکو ډکې شوې. هو زویه نه به یې پرېږدو. بوډا خپله وروستۍ خبره څو ځله له ځان سره تکرار کړه. نه به یې پرېږدو، نه به یې پرېږدو، هو زویه نه به یې پرېږدو. او بیا
شېبه وروسته یې سر پورته کړ، ما ته یې وکتل او ویې ویل: ژوند ښه و، دومره څه مې وموندل چې ګزاره به پرې کېده، خو وروستي حالات بدل شول. ملایانو د خلقیانو پر ضد د جهاد فتوا ورکړه او خلک د جګړې په نیت غرونو ته وختل او کومه تفډانګونه راوایستل، وینې تویې شوې، کلي بمبارد شول او د سیمې ډېرو اوسېدونکو پاکستان ته مخه کړه. موږ مجبور شو چې کډه وتړو. غوا، بایسکل، د وړو لیکنو د کور د خرڅلاو وړتو هغه سامانونه مو وپلورل چې پیسې پرې جوړېدلی شوای. بیا پر پټو لاړو او سترو مزلونو پاکستان ته واوښتو. هلته مو پېښور د اوسېدو لپاره ښه وګڼه، ځکه د ډېرو کډوالو هلته اړولي وو. موږ هم د ښار په یوه څنډه کې د یو کمپ ته ورغلو او د یوې مؤسسې لخوا موږ راټول شوي په یوه خیمه کې واړول. دا د 80 کال د اوړي وروستی